په دې آیاتونو کې او په دې حدیث کې الله او د الله رسول صلی الله علیه وسلم د الله د کتاب نه د اعراض او د انکار په صورت کې د دنیا او د آخرت ته سزاګانو بیان کړي. د الله د کتاب نه اعراض او انکار کله نا کله دې ته وایي چې د الله کتاب خبره مې په هر حال تاسو ته دا کوله چې د الله د کتاب نه اعراض دا هم راغلی دی چې انسان د الله د کتاب نه اعراض په صورت ته انکار کې نه وکړي، او د الله د کتاب نه اعراض دا هم راغلی دی چې د اعراض په صورت د اعتقاد خو مع عدم العمل کې وکړي چې د الله کتاب دی خو عمل پرې نه کوم، او د الله د کتاب نه اعراض دا هم راغلی دی چې په یو شعبه کې په عمل کوم او په بل شعبه کې په نه کوم او په دې شعبه کې په کوم موږ خو کوم خو داسې نه کوم یا او داسې موږ کې خو یې منم او حج نه منم یا حج یې منم خو زکات یې نه منم یا زکات یې منم خو ذکر یا اذکار په هغه طریقې سره نه کوم، نو دا هم اعراض جزئی دی. د اعراض جزئی په صورت کې الله تعالی درې الفاظ استعمال کړي دي. دو الفاظ د اعراض جزئی دي او یو د اعراض کلی دی. اولئک هم الفاسقون، اولئک هم الظالمون، دا د اعراض جزئی دي، و اولئک هم الکافرون، دا د اعراض کلی دي. اعراض جزئی اعراض کلی دی ته وایي ذاکر الرحمن د مليانو خپل خبري. اعراض جزئی دی ته وایي چې موږ حکومه د الله د کتاب د قرآن پرانا کې موږ حکوم د قرآن پرانا کې خو زکات د قرآن پرانا کې نه ورکوم، په خپل تبه به ورکوم، یا بالفرض که چرته زه دا هر څه د الله د کتاب په صورت کې نه منم، خو خیر دې زما سمج او بوج له به هم په دې کې نه اعتبار راغلی، نو دې ته مونږ مولیان په خپل صورت کې اعراض جزئی وي، یعنی بعضې شی منل بعضې نه منل. اگر چې اعراض جزئی کې هم د نصوص مقاطعه وشي او د فرائضو نه انکار وشي یا د اجماعي اشیاء نه انکار وشي، نو اعراض جزئی هم مفضي الى الکفر دی. خو که چېرته خیر د اعراض جزئی وي په صورت د عدم د فرضیت کې نه چې اعتقاد د عدم فرضیت راغلی، او په اعتبار د فعل سره چې دا کوم او دا نه کوم او دا کوم او دا نه کوم، نو دې ته شریعت کې دو الفاظ استعمال شوي دي، یو ظلم او یو فسق. خو کله ناکله به داسې وي چې اعراض به کلي وي، نه به د اعتقاد د الله تعالی د کتاب وي او نه به د عمل د الله تعالی د کتاب وي، بلکې مقابله به د الله د کتاب کې، نو دې ته اعراض کلي وي. دا ډېر خطرناک شی راغلی. د الله د کتاب انکار په صورت ته اعراض کلي کې دونه خطرناک شی دی چې الله پاک دې ته دو الفاظ ویلي دي، ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئک هم الظالمون فاسقون، بیا اعراض کلي اولئک هم الکافرون. د دې د وجې نه علما وایي که چېرته یو سړی راولګېده او اعتقاد خدا و چې دا ارس شته خو عمل یې نه کو، نو دا مسلمان دی. د یو سړي عقیده دا وه چې مونځ فرض دی 15 وخته دی خو کوي نه. اگر چې د امام احمد بن حنبل صاحب یو ډېر لوی عالم تیر شوی دی، هغه دا وایي چې دا هم کافر دی. چا چې مستقل ترک ته جماعت کو، چا چې جماعت ترک که مسلسل منځونه یې ترک کړه، نو دا سړی کافر دی، دا مسلمان نه دی. دا د امام احمد بن حنبل رائے ده، او زمونږ رائے ده چې نه دا کافر نه دی. د امام ابو حنیفه رائے ده چې کافر نه دی، مسلمان دی، ګناهګار دی، ویډه به وي وخت جیل کې واچوه، خو د کفر او د کافر الفاظ ورته مه وایه، دا ډېر زیات خطرناک الفاظ راغلي دي. نو د امام ابو حنیفه رائے ده چې نه کافر نه دی، او د امام احمد بن حنبل رائے ده چې کافر دی.
دا امام احمد بن حنبل دا مسله چې دا ګوري په سنت عمل کې ده چې منې چې فرض مونږ دی خو نه کو نو چې نه کو نو بیا هم د امام ابو احمد را اداره چې دا کا یو سړی زکات منه خو ورکوي نه نو کافر نه اجماع نه په دې باندې یو سړی روزه منله چې فرض ده خو نیولې نه دا کافر نه کدا کافر ټول پنجابیان به کافران پنجابیان د حمار دامن روزي نه نیسي دا تکب نه لګو پیر صاحب نه نیسي مونږ چې تلیو دغه ته موسی شریف ته موسی شریف ته تلیو ډیر غازی خان باندې را روانو او دا غویان ناستو مونږ نو غټي غټي خېټې ونیولې پکوړې او سموسې 12 بجې وی 12 بجې هغه بازارونو کې ناستو لې چا دام نه وي ما وی ته خو د پښتنو په ملک روزه او چې په پښتو کې وته یو ډېره خراب خبره چې په کونه سړی لرګي ومنډي ته ډوډۍ روزه وخوره د تنګي کې روزه وخوره 400 کې روزه وخوره چې خلک ته ټاټې کې زوړت بدی کی اچ خلکو په خپل ریب دی ولې هوتا به وخی وړه ځي چې لکه دا خور د سړی زوی چې روزه او پنجابي سړی دا چې د سپي بچي روغ جوړ باندې دار مونږ د ته ویل کا ته وی کړ پیر جمبار د ویل کته څنګه چل پروتوکولو پیکوړې پخې دې سموسې پخې دې چاټونه لګېدلو یعنی د ماسپخین وخت خلک وته باقاعده روټونو ناست او خورا مې پښتون خوا کې خو روزه دې داسې شو کوخري خدای کو چې خلک یې څنګه زموږ د پښتانه نه دا روزه ده دا روزه د دین د وجې نه بیان نشي او یا نه نشي خو د پښتو د وجې نشي یقین وکړه د دین د وجې بیان نشي او یا نه د پښتو د وجې نشي وایي تا ته د لخ کارم زه به روزه خورم دا چې خلک وایي مونځ ټکې نه کوي مونځ نه کوي مونځونه نه کوي خو روزه نیسي او بیا سمه پښتنه روزه نیسي تا ته وایي زه بېغیرته ښکارم زه تا ته پښتون نه ښکارم چې زه به روزه خورم نو دا روزه د دې پښتنو دپاره یو داسې د پښتو علامت ګرځېدل نو که د روزې نه انکار د روزې نه انکار په معنا د دې سره چې روزه دې نه خوړه نو دا پنجابیانو به ټول کافر ځکه چې روزه نه نیسي که چېرته د بعضې اشیاو نه انکار راغلی په معنا د عدم عمل کې ډېر اشیا داسې دي چې هغه انسان نشي کولی نشي نو بعضې اعراض دا شي چې انکار وکړي روح الماني یو ځای کې لیکلي دي ما رایستلي دي وایي چا چې د دې نه انکار وکړو چې قرآن شریف قانون شرعي نه دی بلکې د انسانانو د قوانین دا د قانون شرعي نه ارفا دي اوچت دي نو دا سړی مسلمان نشي پاتې کېدی یو قانون داسې جوړول چې هغه د انسانانو د خیر سره تعلق ساتي خیر دی دې نکتو باندې ځان پوهوئ داسې قانون چې هغه د قرآن مخالف نی او ته جوړی داسې قانون د قرآن د مخالف نی هلکه حکومت دا وایي چې تجاوزات په نه کېږي تجاوزات خو پېژنئ که هلکه حکومت دا ویلی چې دوکانونه به د شپږو بجو نه پس بندېږي هلکه حکومت دا ویلی چې ګاډي به دا طرف والا په دې سایډ باندې ځي او دا طرف په دې سایډ باندې ځي دا سره قرآن مخالف قوانین خو نه دي راغلي دا بالکل جایز دی هر هغه قانون چې د قرآن مخالف قانون جوړیږي دا ډېر بیا خطرناک شی راغلی دی بلکې دا کې احتمالات احتمال د کفر هم راغلی دی چې اعتقاد دی نه دی نو الله تعالی فرمایي من لم يحكم بما انزل الله فاولئک هم الظالمون فاسقون کافرون اوس چې مونږ د خپل وس مناسب سره په دې باندې پړیو چې مونږ د الله د نظام او د الله د کتاب خبره کوو په خپل وس باندې اوس که ستا وس د خولې وي نو پیر صاحب ته به د خولې لپاره استعمال کړي ډېر خلک وي یو خو بزدلي مه کوئ بزدلي به نه کوئ زه کله نه کله حیران شم چې دا بزدلي کېږي څنګه بزدلي به نه کوئ چېرته د علماو خلاف خبره وي جنګ شر فساد مه جوړوئ د جنگ شر فساد څه ضرورت راغلی دی زه پرون په یو ځای باندې تېرېدم د پي ټي آی والا جلسه وه دا خو ډېر روان خلک دي خو دا ده چې دوی ته دا پته ده چې دا مفتي صاحب زموږ نه هم زیات روان دی نو ما پسې چغه نه وباسي نور په قطبانو پسې او ابدالو پسې هم چغه وباسي نو زه چېرېدم جنده کې جلسه وه
دا نپري را سره موجوده وه نو چې تېرېدو نو داسې یو هلک هغه دا جنډه داسې کړه یو ماشوم هغه داسې اواز وکړه بس ما ګاډي سیده ودرو او چې را کوم دا خو زموږ اشنایان دوستان مې لکه خیر علی جي صاحب خو چې دوی ولیدل چې زموږ ګاډی ودرېده نو بیا ورسره ماتې ختمې شوه نو مقصد مې دا دی موږ څه جنګ شر خو نه کوو که نه حکمت عملی سره څه سره خندا سره دوستۍ سره حکمت عملی سره زمونږ ملګري چې څنګه ودرېدو دا نور خان دي را سره مې څنګه یې جانو بس بیجونه یې د پي ټي آی لګولې ما یې راله لاسونه یې زما ښکلول مې ځان لا هم خوشحاله کړ غالب زامن وټ خو را لاس هم نه راکړی غټ راله راکوي خیر دی انشاءالله نه ګوره په طریقې کار سره نو تاسو به جګړې شوګړې اخوا دېخوا دا علم نه دی دا یو عجیبه شی دی وی یک من علم را 10 من عقل یو من علم لا 10 من عقل پکار دی چې یو من علم دی که نه نو د یو من علم له 10 من عقل پکار دی نو ته به علي د دې عوامو سره او علي به د دې خلکو سره ګزاره کوي نو چې د عوامو سره او د خلکو سره ګزاره کوي نو یو من 10 من عقل به راجمع کوي دې کې د فتنې دې کې د فساد دې کې د شر دې کې د غوبل دې کې د عوامو د تکلیف هېڅ ضرورت نشته ګوره دا ما تاسو ته دا درخواست دی پرې پوهېږئ دا خو زمونږ وروڼه دوستان دي ګوره دا خو زمونږ وروڼه دي دا زمونږ دوستان دي نظریه کې بیا فرق راغلی سوچ کې بیا فرق راغلی طریقې کار کې بیا فرق راغلی کار مقه یو دی خو طریقې کار کې فرق دا کار سره یو خو څه کې فرق دی طریقې کار چې طریقې کار کې فرق دی نو تاسو به د دې بعضو ملګرو دوستانو نه قطعا نفرت نه کوئ ګورئ نفرت په نه کوئ سپکوالی به نه چا نه کوئ نفرت په نه کوئ داسې الفاظ چې هغه بېادبه یا خراب الفاظ راغلي هغه به د ړه نه وایي ښه د څه نه به نه وایي دا ما چې د ړه نه ووایي نو زه کله ناکله په خپله وایم خو دا زه د ړه نه وایم ښه زما په خبره پوهېږې که د ړه نه وایم ګپ شپ یو سپین ږیرې رانه خفه شوي دی هلکه دا خو شایع کې ښه یو چېرته دغه کې به تقریر کړی سنو میرې شیرپاو کې نو ما هسې یو خبره د ګپه وکړه هغه زما اشنا دی دا به ځان له شایع کړي هغه زما اشنا دی شیرزاده جي صاحب ورته ویل کېږي د بارام ډېري ما هسې یو خبره د ګپه هغه پسې وکړه ما ته یې رنګ وکړ چې مفتي صاحب ته خو زمونږ دغه ځای راغلی وې ته خو زمونږ د دعوې ځای راغلی وې تا په ما پسې خبرې وکړې نو خیر دی زه به ورته ویم چې ما نه مه خفه کېږې دا خو زمونږ بعضې که خفه کېږې نو خیر دی ته زمونږ رور یې موږ به درته دواګانې کوو مولیانو نه خو د بجلیګر مولا نه څوک خفه شوي دي څومره لوی لوی خبرې به یې خلکو ته کولې هسې خبره کوم مولا چې په ممبر باندې کښېني د هغه نه مه خفه کېږې دا خو زمونږ شیرزاده جي صاحب زما رور دی لکه دا ځان له شاهد چې ورته ورسي چې جي صاحب ته زما رور یې ته مه خفه کېږه ګورې ښه نو خبره مې به هر حال تاسو ته دا کوله چې تاسو به د یو بل داسې انداز کې دغه نه کوئ چې طریقه کار کې فرق دی کار یو شی راغلی نو کار دا راغلی دی چې زمونږ نیت دا دی زمونږ کوشش دا دی چې الله تعالی په دې وطن کې د الله د کتاب نظام راوړي اوس چې راولي نو دې لپاره خو بس کوشش کوي نو د دې دوه طریقې دي دوه طریقې یو خو دا دی که نه چې بس زه مې ناره تکبیر او تاسو مې ناره تکبیر او الله اکبر او ځای چې پې ورځو هسې خبره کوو که ناره تکبیر الله اکبر ځای چې پې ورځو نو دا تاسو هم ډوډۍ غړپي او موږ هم ډوډۍ غړپي دا تاسو نه شئ کولی دا پاکستاني عوام نه شي کولی دا افغانیانو وکړه هغوی چڼې خوړلې یو څپلی به یو شان و بل شان بله به بل شان په غرونو کې شپې کولې او د روس او د امریکې د ټولو خلاف وجنګېدل او فقر او فاقه اختیار کړو په ملک کې شریعت په وینو په تکالیفو سره راوست اوس ورته دعا کوو چې الله دې په ملک کې امن راوړي او راغلی دي شکر دی الحمدلله راغلی نو یو طریقه دا ده چې بس ویو ناره تکبیر او تاسو راسره راپاسئ نو دا ټول ملک په ګرد بړي شي دا نه تکلیف په راشي چې د پاټو په منځ کې به هم جګړې راشي د فورس سره به دې جګړې راشي د حکومت سره به دې جګړې راشي د تاڼو سره به دې جګړې راشي د پوج سره به دې جګړې راشي نو موږ ته حکومت یو بله لاره وښوله چې لکه تاسو داسې چلو کوئ چې تاسو
د خپل سوچ او د فکر کسان مونږ له راولېږي چې هغه ستاسو د سوچ او د فکر کسان دي. ستا چې سوچي بس هغه ته اوټو لګوه او دا فکر او سوچ په دې راشي. اوس د سوچ او د فکر کسان په پاکستان کې داسې دي که نه چې بعضې کسان صراحتا د الله د دین خبره کوي، ډېر پرې مونږ خوشحال قسم دې په الله باندې. تاسو ګورئ په دې د خبره ځان پوه کړئ که چېرته په پاکستان کې د علمو سیاسي جدوجهد نو او په دې پاکستان کې د علمو سیاسي پارټۍ نه وي، قسم دې که د جومات د مدرسه دا مرکز د ګیرې او د پټکي په دقه شانتې حفاظت سره پاتې شوي نو یې هدایات ساتئ. زه کله ناکله وایم که نه خلک وایي تاسو په مسله باندې کښېنئ که نه، مونږ وایو مسله باندې خو به کښېنئ خو مسله کې خو زور نشته ده. زور پکې شته؟ تاسو نه تپوس کوم زور پکې شته؟ نه. تاسو به وایئ چې لکه دا ته څه خبرې کوي چې مسله کې زور نشته. زه درته وایم که نه خو دا مسله کې زور ونه یې مسله کې داسې زور نشته چې اوس یو سیچو راپاڅېده او د تنګي دا 100 ملیان یې د لاسه ونیول نو دې تاڼې ته دننه کولی شي که نه وایه که چې د تنګي 100 ملیان دي او ته وایي چې روسپیکرې مه لګوئ او خلاف تقریر د حکومت مه کوئ او دا 100 ملیان یې یو سیچو راغی او جیل ته یې ور واچول نو دننه کولی شي که نشي. خو که 100 ملیان رالل او دا ایس ایچ او صاحب د لاسه ونیسي او جومات ته په زور باندې دننه کړي نو دننه کولی شي؟ نه که په خبره زما پیدا شوه چې یو ایس ایچ او سره د 2 ګنرانو راغی او په دې ټول تنګي کې وګرځېد او دا یو ملی د دې سټه راونیوه د دې لاس نه راونیوه او پکې پڼې واچو د جیل ته یې بدنه کړه نو دا دننه کولی شي دې حوالات ته. خو که دا قانون دی ورسره که فورسس دی ورسره ډنډه ده ورسره وردي ده ورسره خو که دا 100 ملیان راولګېده او دا یې سیچو د لاسه ونیسي ورته وایي چې شابه په تبلیغ کې لس ورځې راشه نو بهترې شي نه شي که ولې زور نشته مسله کې بې زور مسله کې زور نشته. نو اوس ماله خو دې مسله راکړه خو ظالم دی بې زوره دې راکړه مسله خو دې راکړه او دا هم درته وایم دا یو ناشنا خبره ته کوم چې کوم شي د زور دی د کرسۍ دی نه هغه رانه خان قبضه کړې ده. کو دې خانانو ته دا پته لګېدلې وه چې دې مسله کې زور دی خدای کو دې امامتو ته یې مونږ پرېښودلي نو ما په خبره پوهېږې هغوی ته پته ده چې دې کې زور نشته نو بس کښېنه ملا صاحب وي دغلته ناست اوسه ډېر ښه شی دی. که دا ورته پته وه که دا چې په دې مسله کې زور شته قسم دې په الله کو دې خانانو مونږ دې مسلې ته پرېښودلي وو ویې به چې لکه دا هم زمونږ کار راغلی دی. نو په مسله کې دې زور مسله کې زور د تورخم نه اخوا شته خو دې خوا نشته. په پټکي کې زور د تورخم نه اخوا شته خو دې خوا نشته. په پټکي کې زور شته خو د تورخم نه څه اخوا. په مسله کې زور شته خو د تورخم نه څه اخوا. د مولا په خوله کې زور شته خو د تورخم نه څه اخوا. تاسو ته الله ان شاء الله یو مقدر کړی دا په مسله کې زور پیدا کړي. تاسو ته الله یو مقدر کړی دا په مولا کې زور پیدا کړي. ګوره زمونږ دا پولیس والا ملګري زمونږ نه دي الله دې دا په دواړه جانه خوشحاله کړي. زمونږ چې دوی څونه مني قسم دې دونه د امپیګانو مینېګانو نه مني دا صفا خبرې کوو زمونږ یاران دي دوستان خو مونږ چې ورسره خبره کوو نو په سوال کې کوو او په حکم کې کوو. په سوال کې کوو یاره جي السلام علیکم جي دا سړی ته مونږ دی دا ګیر شوی دی اف آی آر کې لږ کار وکړو اف آی آر کې دا وکړو ما په سوال کوو مونږ چې په چا کار کوو نو خو سوال کوو که مونږ په هر چا کار کوو که په ډي آی جي کوو که په آی جي کوو که په ډي پي او کوو خو سوال کوو که نه جي دا سړی زموږ ملګری نو دا سوال ولې کوو زور نشته. اوس کو چېرته په دې علماو کې هغه زور راغلی و چې حکومتي زور راغلی دی لکه څنګه چې د حکومت په کرسۍ کې زور دی لکه څنګه چې مشر افسر راولګي کشر افسر ته حکم وکړي نو بیا به سوال نو بیا به څو حکم به لکه بالفرض حکم د چاوي د مشرانو حکم هلکه دا د جج حکم دی دا د مجسټریټ حکم دی او دا د پلانکي حکم دی نو حکم دا په څه باندې کېږي په قوت باندې حکم په څه باندې کېږي په زور باندې او دا زور تاسو د نوابانو او خالانو له ورکړی دی ویره د مولا وي مسله ښه ده نو ما خو ورته وایي چې فضل محمد مسله ښه ده خو مسله کې زور دی نو فضل محمد پارت تاریخ په د زیارت په ورځ به انشاءالله په مسله کې زور اچوی
د خپل اوټ زور به ان شاء الله په دې مسله کې نه اچي او د خپل اوټ زور به ان شاء الله د عالم لپاره استعمالوي او ان شاء الله چې د مسلې زور دا ستاسو خپل زور دی ستاسو بس زه به تاسو ته څه وایم خو بس د ځانه به ان شاء الله د دې هفتې د ورځ د زیارت تر ورځې پورې لیونې جوړوی ګوي دا کوم زمونږ چې خپل خاص ملګري دي یعنې زمونږ د ان او زمونږ د پی کې ناکسان دا به د خپل وس مناسب څه ګورې یو ورکوټې غوندې چمچورک وي چمچورک ځینې ماشوم هلک ته دی او د هغه نه چې زه تپوس وکړم کله نه کله زه یې تنګوم به دا ماشومان زه چې داسې ځم او دا ټوپۍ بل ورځم یو کس و ټوپۍ په سر کړې ما ورته دې خواله شه او سړی داسې و چې زمونږ اشنا سړی راغلی وی اوټ خو تاله در کوم مې اوټ ماله مه راکوه ټوپۍ زما په سر کوټ پی ټي آی له ورکوه پوه پوهېږي سړی زما په خبره پوهېږي سودیر ورته ویل کېږي دا غرورو ټوپۍ اوس هم په ګاډي کې ده ما یم ټوپۍ اوټ ماله مه راکوه اوټ ته هغه له ورکه خو ټوپۍ زما په سر کړه دا زه کله ناکله دا چمچورکان تنګ نو ماشومان نه ورکوټې چمچورکې او یو لچورې یو 13 جنډې په کور باندې لګولي په موټر کې چې تاسو ته کوټ تشته نه وټ خو مې نشته نو چې ورته نشته نو رور او پلار او نیو نکي ټول د علماء سره ولاړ نو چې هغه چمچورکې دونه نه پاسېدلې دا هغه خپل کار کوي اسه سوچ کو کنه چې یو چمچورکې را پاسېدلې چې جې را پاسېدلې هغه دونه کار کوي نو ته دونه غټ قاری صاحب قسم دی چې بس دا هغه چمچورکې لس دنه جوړېږي ګورې ښه نو بیا ته پاسه د الله د دین لپاره د ایمان لپاره د دې ملک تقدیر لپاره د دې ماشومانو د تقدیر لپاره د خیر لپاره د دې بعضو ظالمانو د مخ د نیولو لپاره به ان شاء الله په 8 تاریخ باندې به پاسې خپل اوټ په ان شاء الله کتاب ته لګ او پاسې به ځان به لیوني جوړوم زما ملګري دوستان زه په پاټوټ نه غواړم ګورې دا ذاکر رحمانه یاد ساته ګورې زه په پاټوټ نه غواړم زه یم د جمعیت نه ولاړ خو په پاټوټ نه غواړم ما راته وایي چې زما په کتاب کې نفرت نشته نو بس چې نشته اوس زما نفرت نه زما د ملګرو ته پته ما کتاب کې نفرت نشته نو زه په پاټوټ نه غواړم ما له هر پاټۍ دې زه لوټم راکړي الله دې خوشحاله کړي خو زه په پاټوټ نه غواړم ما له به قومي وطن والا نیشنل والا مزدور کسان والا دا پی ټي آی والا به انشاءالله دا اوټ ماله راکړي ځکه زه په پاټۍ اوټ نه غواړم زه په خپله مشرۍ اوټ غواړم هلکه بابا ولاړ دی خدای مسلمانانو بس چې بابا ولاړ دی به د بیبي څه کار راغلی دی بابا او بیبي چې جنګ کوي خو د بابا او د بیبي چې جنګ کوي نو د بابا به خامخا تړه ملګرتیا کوي که نه بیبي ته به کښېنه هغلته دا خو د بابا کار راغلی بس یاره بابا ولاړ دی او بس کلک په د بابا سره ولاړ دی انشاءالله زما ملګرو دوستانو ته بیا درخواست دی دا درخواست ما مخکې هم کړی زما تحصیل تنگی والا تا خصوصا بیا تنگی کلی ته دا درخواست چې دوی روزي په دغه ورځ باندې زما تحصیل تنگی والا ته دا درخواست چې قطع نظر د پاټه بازی نه پاټي بازی او طرف ته قطع نظر د پاټه بازی نه ان شاء الله په دې 8 تاریخ پورې خپل کار برابر کې تاسو تحصیل شب قدر کې چې زما څونه شاګردان دي خلفا دي مریدان دي متعلقین دي دغه شانتي تحصیل تنگی کې تاسو ما تاسو ته ویلیو بله جمعه چې د اوس تنګ ور خپل کار برابر کړي که تاسو وایئ چې موږ به د چهارشنبې په ورځ باندې او د نهې په ورځ باندې به ګاډي کوو چینچي به کوو پیر صاحب به راته بیا دعاګانې کړي ګورې دا دې د غوږ نه وباسه پیر صاحب ها دا د ګاډو کاتې دا د پولینګ ایجنټانو کاتې د زنانه نارینه څومره پولینګ ایجنټان چې راغلي دا چې زما متعلقین د اوس نه د سبا پورې برابر کړي دا ځان سره یاد ساتي او نو کار د الله دی زمونږ مقصد صرف د الله رضا ده موږ نه چا پسې سپکې ویو نه چا پسې ډتې ویو نه د چا نظریات نه د چا ذات نه په چا پسې بد ویو چې هېڅ چا پسې بد نه ویو نه د چا نه نفرت کوو انشاءالله دا هم یاد ساتی همدغه وجه ده چې ذاکر رحمان موږ د چا نه نفرت نه کوو نو موږ سره ټول خلک محبت ساتي الله دې لا ټول خوشحاله کړي دا زمونږ وروڼه دي دا زمونږ بچي دي دا زمونږ قوم دی دا ورځ به تېره شي بیا به زمونږ کلي ولسي دا ورځ به تېره شي بیا به زمونږ غم ښادي وي دا ورځ به تېره شي بیا په زمونږ انشاءالله د محبت هغه فضا وي الله تعالی دی د چهارشنبې په ورځ باندې د خیر فیصلې د دې قوم متعلق وکړي چې هغې کې د دین هم خیري د اسلام هم خیري د دې ملک هم خیري او د دې وطن هم خیري او د دې ولس هم پکې نه خیري داسې فیصلې دی الله تعالی وکړي د خیر فیصلې دی الله تعالی د دې وطن لپاره وکړي دعا کوي چې الله تعالی رحم وکړي یا الله رحم وکړي کرم وکړي مغفرت هم نصیب کړي د کړي مصیبت هم په امان کې وساتي یا الله تعالی جو توړ چې څونه موجود دی یا الله دا توړ په جوړ کې بدل کړي
یا الله نفرتونه ختم کړي، یا الله کینې ختم کړي، یا الله بغضونه ختم کړي، یا الله تعالی په دې ملک کې د معیشت او د خیر د حلالو د دې غریبانانو د حلال مال بندوبست وکړي، یا الله رزق د دې مخلوق زیات کړي، یا الله رزق ستا په لاس کې یا الله ذات کې، یا الله رزق د دې مخلوق زیات کړي، یا الله د حلال او رزق زیات کړي، یا الله د حرامو نه په امان کې وساتي، یا الله زموږ په دې ملک باندې پرده راواچي، یا الله زموږ په دې ملک کې چې غلي دي، یا الله که دا غل یا الله که دا غل ملا دی او که دا غل جج دی او که دا غل جرنیل دی او که دا غل هر خان دی او که دا غل نواب دی او که دا غل قاری دی او که دا غل پیر دی او که دا غل شیخ الحدیث دی او که دا غل بل میلر دی او که دا غل نواب زاده دی او که دا غل جاگیردار دی، او یا الله د دې ملک نه خوار وزار لري. ما دا ونه وي ما ټول یاد خو چې غل مولا دی او کو پیر دی که خان دی که نواب دی که سیاستدان دی، خو چې د دې قوم سره غل دی یا غلا کوي یا په دې لکې غل دی، د دې قوم سره او د دې وطن سره او د دې دین سره او د اسلام سره او د دې قوم سره او د دې وطن سره غل دی، یا الله تعالی په شرم او شر یا الله دې وطن ته ښکارا کې کاغه مولا دی او کوم یا دی او کو خان دی او کو نواب دی او کو سیاستدان دی او کو د هرې پارټۍ دی، او یا الله چې څوک د دې وطن سره د دې دین سره د اسلام سره د دې قوم سره د خیر وي د محبت په اخلاص، یا الله تعالی بس هغه خلک اوچت کړي او هغه کامیاب، یا الله شرونه پتورونه په امان کې وساتي. وصلی الله علی خیر.